Hello viewers, Assalamu alaikum. I am Sharjil Swati. I hope you are doing fantastic as usual. مرګرو په نننۍ ویډیو کې مې دلا یو نوی ورځ د انګلیش راوړی دی. ډېر آسان ورځ دی. راځئ چې موږ یې ووایو. مرګرو موږ په پښتو کې دا یو ورځ وایو کاش چې زه ستا په ځای وې. کاش چې زه ستا په ځای وې. دا ورځ به موږ په اردو کې څنګه وایو او دا ورځ به موږ په انګلیش کې به څنګه وایو. راځئ چې دا درته په نننۍ ویډیو کې ووایم. په پښتو کې موږ وویله ملګرو کاش چې زه ستا په ځای وې. کاش چې زه ستا په ځای وې. और उर्दू की हम हुए ना मतलब उर्दू की हम गवाए काश मैं आपकी जगह होता. काश मैं आपकी जगह होता. उर्दू की हम हुए काश मैं आपकी जगह होता. उस पर हम दावर्स पे इंग्लिश की संग गवायो. पे इंग्लिश तो हमारे घरों में दावर्स वायो. I wish that I were you. I wish that I were you. The English की मुंग बेला I wish that I were you. और पुख्तों के मर्दों मुंगा बोल बेला काश जिज़स्ता पज़ेवे. और वे मुंगा को उर्दू की बेला काश मैं आपकी जगह होता. और इंग्लिश की मुंगा बेला I wish that I were you. I wish that I were you. This is our review. Give permission from your little brother. God protect you.